او ساقی عبدالله دا بچ کوم جرم کې قتلېږي ساقی عبدالله دا بچ کوم جرم کې قتلېږي پراته چې هره ورځ وي درې څلور په سړکونو. مننه والسلام. صدر صاحب په اجازت سره چې د امن په نامه چې څوک فساد کوي لګیا دي بلها خلک په دغو اعتماد کوي لګیا دي او زوینم دانا پوهه دا کمکل پښتانه مې زوینم دانا پوهه دا کمکل پښتانه مې چې څومره احترام د خپل جلاد کوي لګیا دي خانانو کترې جوړې دي پوړۍ خپلو بنګلو ته خانانو کترې جوړې دي پوړۍ خپلو بنګلو ته خو دوی ورته هغسې زنده‌باد کوي لګیا دي. مننه. خانانو کترې جوړې دي پوړۍ خپلو بنګلو ته خو دوی ورته هغسې زنده‌باد کوي لګیا دي چې موږ یې قتلولو هلته چرته و دا خلک چې موږ یې قتلولو هلته چرته و دا خلک چې اوس مو په لاشونو ویر فریاد کوي لګیا دي. او شیر دلیل صاحب چې نه غله نه ترهګر شته ټولې جوړې منصوبې دي نه غله نه ترهګر شته ټولې جوړې منصوبې دي پښتونه بیا پتا نه وایي ایجاد کوي لګیا دي. او دا څوک دی عبدالله په دې وحشت ماحول کې دا څوک دی عبدالله په دې وحشت ماحول کې دا امن اذانونه چې آزاد کوي لګیا دي. او بل غزل ده چې نه شرم چرته ولید نه شور په سړکونو نه شرم چرته ولید نه شور په سړکونو بې سیار امن پروت و د لاهور په سړکونو نه امن کمیټۍ وې نه جرګې نه مرکې وې نه چاوې جنازې ایښې د کور په سړکونو نه امن کمیټۍ وې نه جرګې نه مرکې وې نه چاوې جنازې ایښې د کور په سړکونو نه خور و بې درکه ورور تصویر چرته نیولی نه ناسته بې درکه وه یوه مور په سړکونو. او بل شعر ده چې جنت نه و خو هو بهو جنت محسوسېده جنت نه و خو هو بهو جنت محسوسېده یاران و خوشحالي وه ټنګ ټکور په سړکونو. او یوه خواره پښتونخوا ده چې اورونه ترې چاپېر دي یوه خواره پښتونخوا ده چې اورونه ترې چاپېر دي کوساب کوسور دی بل دی اور په سړکونو. او جنت وطن یې راته ټول کړو وینې وینې ولاړ دي تر اټکه دمخور په سړکونو. مننه. جنت وطن یې راته ټول کړو وینې وینې ولاړ دي تر اټکه دمخور په سړکونو. او ساقی عبدالله دا بچ کوم جرم کې قتلېږي ساقی عبدالله دا بچ کوم جرم کې قتلېږي پراته چې هره ورځ وي درې څلور په سړکونو. مننه والسلام.